السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشای نن سه شنبه د 1402 مریض کال د حد د میاشتې 22مه چې د 2023 میلادي کال د مارچ د میاشتې 12مه نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. امیر خان متکی وایي چې نه غواړو افغانستان د لویو قدرتونو د منفي سیالیو مرکز شي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي اوسنی نظام سیکولر نه بلکې اسلامي دی او په اسلامي نظام کې عصري او دیني زده کړو دواړو ته اړتیا ده. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متکی یاري څرګندونې په دغه وزارت کې د دیني احکامو او مسایلو ښې زده کړې په مناسبت د کارکوونکو تقدیرولو غونډه کې کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت د ویان وسیال حافظ ضیا احمد تکل د امیر خان متکی د یادو څرګندونو ویډیویي کلیپ نن پر ایکس پاڼه خپور کړی دی. امیر خان متکی وایي د افغانستان موجوده نظام اسلامي دی، سیکولر نظام نه دی. په اسلامي نظام کې عصري او دیني زده کړو دواړو ته ضرورت دی. هغه زیاتوي چې د افغانستان ملت د امپراتوریو هدیرې لقب ګټلی دی. امیر خان متکی د جزئیاتو له ورکولو پرته زیاته کړي چې دا مهال د افغانستان بهرنیو چارو له وزارت سره د نړۍ بېلابېلو برخو کې 38 استازولۍ په تماس کې دي. دغه راز هغه وایي چې د افغانستان ټول سفارتونو او کنسلګریو ته یې سپارښتنه کړې څو هر افغان ته که مخالف او که موافق خدمات وړاندې کړي. امیر خان متقی زیاتوي چې نه غواړو چې افغانستان د لویو قدرتونو منفي سیالیو مرکز شي، بلکې غواړو چې افغانستان د اتصال او اقتصاد د وصل په مرکز وګرځي. نوموړي د نړۍ ځینو هیوادونو ته په خطاب کې وویل چې له افغانستان سره تعامل ته راوړاندې شي. همدارنګه امیر خان متکی زیاته کړې د افغانستان ثبات د سیمې په ګټه دی او په وینا یې چې د سیمې ثبات د نړۍ په ګټه دی. دی وایي اسلامي امارت د نړۍ له ټولو هیوادونو سره مثبت تعامل، سیاسي او اقتصادي اړیکې غواړي. د امیر خان متکی په خبره چې د نړۍ هیڅ قوت نه غواړي د افغانستان مخالفین تقویه کړي. سویس له افغانستان سره 1.5 میلیون ډالر مرسته اعلان کړه. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي دفتر اوچا وایي چې سویس د افغانستان د بشري مرستو له وجهي صندوق سره د 1.5 میلیون امریکایي ډالر مرسته اعلان کړه. د ملګرو ملتونو اړوند یادې ادارې دغه څرګندونې نن پر خپله ایکس پاڼه کړې دي. اوچا زیاته کړې چې یاد اندازه مرسته به د روان 2023 زیږدیز کال په اوږدو کې د بشري مرستو په برخو کې ولګول شي. سرچینه زیاتوي چې له دې مرستې سره له 2018 زیږدیز کال راهیسې له افغانستان سره بشري برخه کې د یاد هیواد مرستې کچه 19.5 میلیونه ډالرو ته ورسېده. سویس د روان مریض کال د 1314 میاشتې په 9 هم د افغانستان د بشري مرستو له صندوق سره 1.9 میلیونه امریکایي ډالر مرسته کړې وه. دا په داسې حال کې ده چې اوچا د روان کب میاشتې په 10مه په خپله ایکس پاڼه ویلي وو چې په روان 2023 زیږدیز کال کې 23.5 میلیونه افغانان چې 25% یې ښځې دي بشري مرستو ته اړتیا لري. غزنی کې یوې 19 کلنې نجلۍ 4 کلن ماشوم وژلی. د غزنی امنیه قمانداني وایي چې دغه ولایت په واغیز ولسوالۍ کې یوې نجلۍ 4 کلن ماشوم وژلی دی. د غزنی امنیه قمانداني ویان ابو خالد سرحدي وایي نن له غرمې مخکې د واغیز ولسوالۍ اړوند په شمشیر کلا کې 4 کلن ماشوم د همدغه کلي د 19 کلنې نجلۍ له لورې د ډبرو په ګزارونو وژل شوی دی. نوموړي وویل چې د یارې ولسوالۍ امنیتي ځواکونه د پیښې ځای ته رسېدلي او یاد نجلۍ او د هغې پلار د ماشوم د قتل په تور نیولي دي. هغه زیاده کړه د پیښې په اړه ډیر معلومات نشته خو له پلټنو وروسته به په ډاګه شي. له نشه یي توکو اغیزمنې هیوادونه دې له افغانستان سره د بدیل کښتونو برخه کې مرسته وکړي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت مرستیال وایي هغه هیوادونه چې له افغانستان سره د بدیل کښتونو برخه کې مرسته وکړي چې د کوکنارو کښت او نشه یي توکو تولید له امله اغیزمن شوي دي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت پر ایکس پاڼه لیکلي چې پرون دغه وزارت مرستیال مولوي صدراعظم عثماني په کابل کې د ایران له مرستیال سفیر غلام رضا نجاري او دغه سفارت د اقتصادي څانګې له مشر سره وکتل. سرچینې د مولوي صدراعظم عثماني لکول ویلي چې د ایران اسلامي جمهوریت د کرنې برخه کې کارپوهان او ډېرې تجربې لري. هغه هیوادونه چې په افغانستان کې د کوکنارو له کښت او نشه یي توکو له تولیده اغیزمن شوي باید له کروندګرو سره همکاري وکړي او بدیل یې ترویج کړي.
سرچینې ویلي په دې لیدنه کې د ایران مرستیال سفیر د دواړو هیوادونو ترمنځ پر دوه اړخیزو همکارۍ ټینګار وکړ. د ایران مرستیال سفیر زیاته کړې چې د ایران له اسلامي جمهوریت چې کوم پلاوی راځي باید دوه اړخیزې هوکړې ته ورسیږي. ایران لومړی هیواد و چې په افغانستان کې د کوکنارو کښت بندېدو هرکلی وکړ او له تاسو سره همکار پاتې کیږي. د سرچینې د معلوماتو له مخې دغه لیدنه افغانستان ته د ایران د کرنې وزارت مرستیال په مشرۍ د یوه پلاوي د سفر همغږۍ په موخه وشوه. ټاکل شوي چې دغه پلاوی افغانستان ته راشي او د کرنې وزارت د چارواکو سره د کرنې او مالدارۍ اړوند بېلابېلو موضوعاتو په ځانګړي ډول د څېړنې برخه کې له چارواکو سره خبرې وکړي. د یادونې وړ ده تېر کال د وري میاشتې په 14مه د اسلامي عمارت د مشرتابه له لورې د یو فرمان په صادرېدو په افغانستان کې د نشه یي توکو پر کښت تولید پیر او پلور بندیز ولګېده. د عربي اماراتو 1.8 میلیونه ډالر نغدي مرسته راستون شوو کډوالو ته ویشل کیږي. د کډوالو ستونزو ته د رسېدنې کمیسیون وایي د متحده عربي اماراتو 1.8 میلیونه امریکایي ډالر نغدي مرسته د روژې میاشتې په مناسبت له بېلابېلو هیوادونو راستون شوو کډوالو ته ویشي. آرک پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د یاد کمیسیون پرون د ریاست الوزرا اداري مرستیال په مشرۍ او د 12 ګونو کمیټو مسؤلینو په ګډون غونډه وکړه. سرچینې لیکلي چې په دې غونډه کې له بېلابېلو هیوادونو د راستنو شوو کډوالو د شمیر نغدي مرستو د ویش ترنګوالي او هغوی ته د خوراکي توکو البسي او مسکن برابرولو هیواد ته د راستنو شوو سوداګرو او پانګوالو د ثبت او تثبیت د ډول په اړه بحث او خبرې وشوې. د ارګ د معلوماتو له مخې په دې غونډه کې د غراز د روژې میاشتې په مناسبت له عربي متحده اماراتو د 1.8 میلیون ډالرو نغدي مرستې له امله د مننې ترڅنګ د راستنو شوو کډوالو ټولو مستحقو کورنیو ته د یادو مرستو د ویش په اړه بحث او هر اړخیزه ارزونه وکړه او د یادو مواردو په اړه لازم تصمیمونه ونیول شول. سرچینې په دې اړه نور معلومات نه دي ورکړي. د راپورونو له مخې افغان چارواکو ویلي چې د تېر 2023 زیږدیز کال له اکتوبر میاشتې راوروسته له پاکستانه شاوخوا 15,000 افغانان په زور راایستل شوي او دا لړۍ لا هم دوام لري. او د ټولګي وروستی راپور دا چې راشد خان د آیرلینډ په وړاندې په 20 اوریزه لوبلړۍ کې لوبه کوي. د افغانستان د کرکټ ستوری راشد خان چې د تېر کال په نومبر میاشت کې د ملا پر درد اخته شوی و اوس روغ شوی او د آیرلینډ په وړاندې به په 20 اوریزه لوبلړۍ کې چې د جمعې په ورځ پیلېږي لوبه وکړي. راشد خان د افغانستان کرکټ بورډ سره په خپله مرکه کې ویلي دي چې د هند په غوره لیګ کې هم برخه واخلي چې ټاکل شوي د راتلونکي جمعې په ورځ پیل شي. هغه زیاته کړې چې پلان مېدار چې په راتلونکو کې د آیرلینډ په وړاندې 20 اوریزو لوبلاړۍ سیالیو کې د هیواد استازیتوب وکړي او تمرینات یې روان دي. او نن دویمه ورځ ده او له نیکمرغه خطر سره شول. هیله من یم چې راتلونکې ورځې به هم ښې وي او د بیا کولی شم یو ځل بیا ملي کمیس واغوندم او د خپل هیواد لپاره ښه کار کول روان وساتم.